السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ندی مرگری دا خبر تا سوور چدی در تسوی سور مودے چ کمے ڈاکٹران نہ علاج کڑے دے سور مودے د پیران نہ علاج کڑے دے کم خل کو لوٹ کو دے بر تر خبر پخپل بانیو کی روزان خپل خبر ٹول او کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بقاری صاحب ډیر مننه ډیر شکریہ ادا کوم چې یو پر زری قاری صاحب در عالم د دینه مخ کی ز په سپیتالونو ګرځیدلم ډیر زیاتو پنځه شپږ کاله زما شو چې زه ګرځم په سپیتالونو او د دنیا په پیرانو په دې وګرځېدم چا 12,000 چا 14,000 چا 14,000 دا مې په یو ځای کې ورکړلې او اوس په الحال د ډاکټر نه علاج کوم. خو دلته کې رالم تقریبا څو شپږ ورځې مې شوې. ډاکټر قاری صاحب ما ته وی چې تا شپږ ورځې دا زما د دغه استعمال کا ساخت یو دوه ساختونه راکړلې او هغه ما استعمال کړو او شپږم اووم ورځ مې زر عالم الحمدلله چا ساختونه میں استعمال کروں زو یو نوی دنیا ترالم یو نوی جون اللہ پاک مال راکو. زید قاری صاحب ډیر زیات شکریہ ادا کوم زکه چې ما خدا سے نوی چیز پر دنیا کې خو زه په یو قسم په مړو کې حساب ما او زندگی به مزن را کول زه په خپل په سعودي عرب کې ما او الته کې را سره خپل گاڑی خپل گاڑی چلو ما خپل کاروبار مې دی خو له قصه قسمه سمزدوری مې کوله یا سه قسمه پیسې به مې اغستی نو سه پیسې به نه پوهېدم. لاخه چې څومره پیسې به اغستی دومره به زور را کومله. زما دا وجود ټول بند په بند تړلی شو. زه د قاری صاحب ډیره زیاته شکریہ ادا کوم چې لکه زما علاج دلته کې الله پاک د قاری صاحب د سبب نه وکړو. ډیره زیاته مننه کوم قاری صاحب. سوات ته چې تللی وم نو یو ځای کې 12,000 روپۍ مې ورکړې. اوس الحمدللہ ما دغه زمونږ یو خور هم ده په شغم دغه سیدات نو غم الحمدللہ دلته راوستې ده. اوس په انشاءالله دغه علاج هم وشي او ډیر زیات وګرځېدو. لکه د قاری صاحب ډیره زیاته شکریہ ادا کوم. مننه. دا ویډیو چې کوم دی نو د دې کاری سے پخپل خو خبانی کیږي. داسې په دویمه پیره باندې داسې چې کوم دنه په دریمه پیره باندې ما سره ډیر مرګری داسې راغلی دی خو ما د ویډیو لا کوشش تر اوسه پونه کې د ویډیو د کاری سے پخو خبانی وشوله. ډیر مهرباني. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.